جی کتونکو دې ټیم کې تاسو کتې شئ چې موږ موجود یو کوټ اډه کې دلته به موږ مختلف ډرایورانو سره خبرې اترې کوو دلته کې چې کومه عمله ده هغوی سره به هم خبرې اترې کوو چې دوی ته پرې اډه کې داسې کم قسم مشکلات میسر دي چې د هغې مطالبه دوی د حکومت نه کول غواړي. راځئ جی زما نوم اسد دی او زه دې ټیم کې کوټ اډه کې موجود یم او زما دلته منشي زما ډیوټي ده او موږ ته خو فعلحال هېڅ مشکلات نشته دی او بقایه به موږ تاسو سره پوره تعاون وکړو چې تاسو څه قسمه تپوس کوئ موږ به تاسو سره هیلپ کوو. یاره جی مونږ خو به دې برکتوی خو دغه مونږ ته د اطلاع نشته کنه د فلین کوچ والا کرایه مونږ الټو منشي یم زه او زه هغې 30 روپۍ پرچه 30 روپۍ پرچه ته ناخلم او د فلین کوچ حساب کتاب ما ته نه معلومه دی. فلین کوچ وا دا دی دا فلین کوچ ورته جی کرایه نیم ښې کمې ده سورلی هم ماشاءالله ښې خوشحاله دی او د هر اډې نه ټولې سورلی هم دلته ځان را رسوي ځکه چې دلته ټولې سورلی خوشحاله دي سهولت زیات دی. به چې کومه سورلی وي بس ګاډي کېنو بس ګاډی شلک سره ډکېږي ولې چې کرۍ ډېره کمه ده او جی نو به دا خو دغه ځای کار دی چې لاره بنده یې نو به دې ځای نه خو ګاډی بیا نه ځي که نه نه به بیا چې وسل ته یې ولي نو بیا څنګه پرېږدي. زه دا ویل غواړم چې زمونږ نن سبا د ډرایورانو ته ډېر زیات تکلیف ده زمونږ هر طرف ته زمونږ چې کوم د خپې والی کېږي مهنګایي زیاتېږي خو لږه سهولت مونږ ته نه پیدا کېږي نه د حکومت د طرف نه نه د بل چا د طرف نه الان کې مونږ په خپله څه کولی په دې نه شو چې که سبا ته مونږ څه اقدام کوو نو مونږ ته ډېرې غټې مسلې جوړېږي. زمونږ نن سبا ټو پلازه چې کومه ده کوارټ آنا جانا تقریبا 850 روپۍ زمونږ صرف د فلین کوچ ټو پلازه مونږ لنډو نو بهرحال چې کوم ده مونږ سره دې لږونتې دغه وشي مونږ باندې لږونتې رحم وشي لږونتې مونږ ته دې کتنه وشي چې یاره آیا دا خلک دې مزدورۍ والا دي دې باندې دومره ظلمونه ولې کېږي مونږ ته هم څه ریلیف میلو شي سی این جي خو الان کې سی این جي خو تقریبا چې 350 روپۍ دغه باندې مو ته میلاویږي کیلو سیستم سره سی این جي خو مال بالکل فل داسې ده چې مهنګایي کې روانه ده 4000 تقریبا چې 4200 روپۍ مونږ آنا جانا کوارټ دغه کوو سی این جي خرچه ده لیکې تقریبا چې 850 ټو پلازه شوله داسې په دې کې چې کوم د اډې راشي ورکې نورې خرچې راشي تقریبا 9000 چالان جوړېږي په 9000 کې صرف ډرایور ته د 3 ورځو مزدوري چې کوم ده 550 روپۍ پاتې کېږي نو داسې کوو نو ډرایور ته چې کوم ده ټوله 200 روپۍ ورځ نه پاتې کېږي لږه دې مهرباني وکړي لږونتې جی حکومت ته دا ویل غواړو چې موږ ته یې لږونتې چې کوم ده سهولت دې راته جوړ شي اسانتیا دې راته سی این جي دې ارزانه شي سپیر پارټ دې لږونتې ارزان شي دا ټو پلازه دې لږه کمه شي کم سے کم زمونږ غریب هم چې کوم ده لږونتې څه لاړه خو به تېره شي نو دا ویل غواړو مونږ ټول پلازه زیاته علي که نه 420 روپۍ علي نو کوارټ پېښور لوکل ده دا پکار ده چې 100 وی 150 وی دا موږ سره ډېر زیاتی کوي ګراني شو بس سودا هم نه کېږي سودا خلک نه کوي ګراني شو هر څه بس زموږ مزدوري هم خرابه ده موږ ته اوس مشکل نشته دی خو د ډرایورانو ته ډېر مشکل دی مثال دلته 2-3 شپې وکړي لمبر تلته ورته روټونه بند شي خرچې دي پوه شوې بس. جی بھائی جان خپل تعارف وکړئ کوم خوا سفر کوئ او څه مشکلات درته درپېښ دي. ګلنور نامه مې ده له پېښور نه ټانګ ته ځه له بیټرني کوم سره مې تعلق ته او داسې حساب ده چې پیزو روډ تر ټانګ پورې سخت خراب ته مات کړی دا اوس مخ ته جوړولو هېڅ طریقه نشته په اسمبلی شي خبره پې کېږي هر چېرته پې کېږي خو لا مخ ته منجسان خبرې پې کېږي نوره کار نه کوي. حکومت ته څه مطالبه کوئ؟ حکومت ته دا مطالبه ده چې مهرباني وکړي دا روډ د زر تر زر جوړ کړي عوام ته سخت مشکلات دي عوام سخت مشکلات سره سار ده. لکه د کوارټ اډې نه خبرې کوم ډراور یم خو مو په دې اډې کې ډېر ټیم وشولو نو زه مننه غواړم چې دا مو سره لارې کې ډېره ظلم کېږي پولیس والا زیاتی مو سره کوي اخر مو په 6 لکه 25 لکه ګوډه وخلو پټای خرڅ کړو مو سره 2 ګروي نه مو ونیسي کوزایي مو لکه په نه خبرې منې چیر 2 مې ردې منې پرچا لکه موږ بس مو ته دا لکه ترانسپورټ کې هېڅ فایده نشته سی این جي ویرې نه بلې ته خیجي کمای نشته کوزیدا نشته ټیر خیجي موبلیر خیجي مو سره ډېر زیات ظلم ته نو مهرباني وکړئ 2-3 ګوته مو دا خبرې وکړلې خو دې منې چا اکشن ونه اخیستلو نو په دې ګوته مو تاسو ته انتظار ده چې دا کار وشي ډېره مننه تاسو سره نه کي کام سورلی دا ډراور سره چیر بکواس یعنې په لیارې منې خلې دا نو ده به مو څه ټیمه پرې کوو اخر مو خپل رزق پرې تنګ شوي یو. دې ټیم کې تاسو کتې شئ چې موږ سره د کوهاټ اډې منشي رئیس خان موجود دی نو دوی سره د اډې حوالې سره دا خبرې اترې کوو. بھیجان دلته کې خو مختلف ډرایورانو نه موږ تپوسونه وکړل د اډې نه هغوی ته څه شکایت نشته خو داسې کم قسم شکایت هغوی تاسو ته کوي چې د هغوی کله ګاډې روان کي او په لاره ورپېښېږي.
بسم الله الرحمن الرحیم د اډې نه ورته هېڅ مونږ اډې نه ښه سهولت ولا ورکړی دی اډې نه چې بار وځي د اډې نه بار د منشیانو لکه د پولیس نه دي تنګي د ټول پلازې ورته مسله ده لکه ځای په ځای ودرېږه حکومت ته وایي چې یاره دا لکه د ټول پلازې په دې هلکانو باندې ډېرې زیاتې دي ډرایوران ډېرې مسلې دی نه کوي ځای په ځای دا ګاډي ودرېږي را ودرېږي د پولیسو او برنه کې ځوانه د دغه ډرایورانو دغه کوي